پری اوشین دی گلونا زمون ډیر قدر دان راغلی دی مولانا سمیع الحق سپ زمونگا خوگ مهمان راغلی دی مولانا سمیع الحق سپ زمونگا خوگ مهمان راغلی دی پری اوشین دی گلونا زمون ډیر قدر دان راغلی دی مولانا سمیع الحق سپ زمونگا خوگ مهمان راغلی دی مولانا سمیع الحق سپ زمونگا خوگ مهمان رغلی دے زار زار کل عالم دا پیخور دے امام خطیب دا حشنگر دے امام خطیب دا حشنگر دے زار زار کل عالم دا پیخور دے امام خطیب د حشنگر دے امام خطیب د حشنگر دے خادم د رسالات د احناف ترجمان راغلی دے مولانا سمیع الحق سپ زمونگا خوگ مهمان راغلی دے مولانا سمیع الحق سپ زمونگا خوگ مهمان راغلی دے زار زار شاہین دا ختم نبوات دے ہر چا منلی شجاعت دے ہر چا منلی شجاعت دے زار زار شاہین دا ختم نبوات دے ہر چا منلی شجاعت دے ہر چا منلی شجاعت دے سر او مالتیر دے پدین باندے قربان راغلے دے مولانا سمیع الحق دوران مستقبل با انشاءاللہ دے اشاعت وی دوران مستقبل با انشاءاللہ دے اشاعت وی خوشحال بمسلمان وی او نافذ بشریعت وی دوران مستقبل با انشاءاللہ دا اشاعت وی دوران مستقبل با انشاءاللہ دا اشاعت وی احکام دس پن قرآن بوی نافذ پٹول جہان کی طریقی دا مصطفیٰ بوی اخکارا پہر انسان کے طریقی دا مصطفیٰ اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا ألف ألف مرة بعدد كل ذرة ما تحب وترضى شپاړلسم تاریخ د رجب المرجب سوارلس سوا سلور سلویختمه هجری دا منگاو تاسو بعون اللہ تبارک و تعالی و بکرمه ذل مومن پدی علاقہ ساگی کی پیو عظیم نسبت اور پیو عظیم غرض را جمعیو نسبت دا اللہ دا دین متین دے خصوصاً دا قرآن عظیم دے او غرض حصول دا رضا دا رب کریم دا لیثبت الذین آمنوا اگر آیات شو ناسا پر آیات شو مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ
کله چې کلمه د ایمان ویلا کور تراغه تر ورته ولاړ دی ویروارا خبر شوه ما چې تا د محمد پلاس کې لاس ور کړی دی د پلار نیک دین دی پری خو دے من خدایان نمانی من تا مشرکان وائے اوی آو کاکا دق قصیدہ ما لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ من لے دے بیاسکی زمن د مشرکانو پا دی کور کی ولی اسیگی زلال شاہ زمن د کور اوزا مصابی کاکا چی سنگ تو خوشحالے زباغسیو کما روان دے چی درشل ترسی ترور پسی آواز کی اے مصعب روارا ادریگا لگ ادریگا مصعب ابن عمیر ادریدا اے گورا دا قیمتی جوڑا چستا پتن داستا بابا تالا دا شامنا پا آڈر را غختی دا زکا مصعب بڑیری قیمتی جامعہ چولے یوزل جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو پا منس کی ناس دے پلارا کی دا مصعب تیری گی نبی علیہ السلام پسروس ترگو جڑل اوخ کی پر اخسار اقدس را پریوتی صحابہ کرامو تپوسو کد اللہ حبیب ولی جاڑے وی دی زوانو جڑولم داغ نوجوان دے چی د پتن د دنیا قیمتی جامع بوا د پلار د پارا د شام نا پا آڈر بجامی را غختی او پا یو ٹیم بد دو سو درہمو جوڑا بدا چولا بادشاہانو بنشوا چولے کلچی دی ایمان روڑو کلمہ ویلا ترورتوی دا جامیم درلا مشرک پلار را غوڑی دی دا پتن اوڑا ما دل تکی دا مصعب د تن جامی کوزی کړي یو شلی دلې روس سٹارٹ پروتو پزمکاغه د بدن نتاو کا بیل راغی ابې رخصت را کا به او قتل سترګي بندې کړي یې مصعب لی ونیشوي مصعب اوس خویله په خود کې رالم اوس خویله د لیونتوب جوان ختم شو لاس می پلاس د محمد رسول الله کی ورکړه او لاړم درنا دار ارقم کی طالب شو قرآن بنازلی دا مصعب بزوتا قرآن بنازلی دا مصعب بزوتا مدینی منورین یوسو کسان راغلی دی عقب اولا پنم باندی دا سیرت پا کتابنو کی یادی گی کلچ بیعت دا ایمانو کو دا نبی علیہ السلام پلاس مبارک باندی وی منگل قرآن دا تعلیم دا پارا معلم پکار دے نبی علیہ السلام فرمائل دا المقری مصعب تاسو سرزی المقری دا دیر خلصتن کے دا قرآن دے یاد ان کے دا قرآن دے مصعب لاڑ شلیدلے ٹاٹ نما کپڑا دا زان نتاو کڑی دا یو کال پا مدینہ منورہ کی دا قرآن عظیم درسو کا اور پا یو کال کی پینزاویا کسان د ایمان د پارا تیار کړلو کال چې تیریږي پینزاویا کسان د محمد رسول الله په قدمونو کې حاضریږي صلی الله علیه وسلم کلمه ویلا د ایمان نه بعد د هجرت دعوت ورکا عقبه ثانیه کتابونو د سیرت دا نوم سره یادې دغه سبب د هجرت ګرځیدلې ده دا مصعب طول عمر پدی ٹاٹ کی پروت ٹاٹ کی جوان تیرون کے کلچ دے پوحد کی جنگی گی التدے شہید کی گی پا دفاع دین اسلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل او زما مرگرو دی شہیدانو لیو اجتماعی قبر تیار کے بل حدیث کی رادی دو لائی یو قبر تیار کے دین جامی مکوزوائے پوینو لڑلی شلیدلی جاموں کی پا قبرنو کی خخ کے کفنو نورتما چوئے سباب دا شہیدان دخپلو قبرنو ندا سی راپاسی چی دا دی زخمونا بتازی اوینی بتی بئیگی خوشبویانی میدان محشر کی بخوریگی
اور دریم وګوره پدی شهیدانو کی چال قرآن خورتا اغه مخکی راواله قبلی غاړې ته په لحد کې اول کې د ثم الامثل فالامثل صحابه چې ګرځیدل خ قرآن مصعب لورته د المقری دې راوغسلوی دي خلق دی حمزه د سماک ابن خراشا ابو دجانه د طلحه د یار سناشنا خلق پراته دی په شهیدانو کې انس ابن نضر د قیمه شوه په لمن د احد کې چې ګرځیدل المقری مصعب روچت کو قبر کې مخ کې خاودو مخ کی فلیؤمکم قراؤکم دنیا کی مخ کی قبر کی مخ کی پا جنت کی مخ کی اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا قرآن وایا د جنت پا درجو برخیجا واضح قرآن وایا ستا درجه بالتی چرت دی آخری آیتو آخری آیت کم یو دے ناجینا اچھا پا دی آخر کڑی دا والناس پسی بسم اللہ نوائے الحمدللہ نوائے اللہ دی منگتا سکلک کی زمان پدی لارا دا اللہ جوان او پدی لارا دا اللہ دی اللہ مرگرہ نصیب کی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم